فلما فصل طالوت بالجنود هر کل چی جدا شو طالوت د خپل خار نه سره د لښکرو سواقعه تفصیلي بیانوي. تابوت راغی او هغه سامانونه پکې وو، نو دوی د طالوت بادشاهي ته څه شو؟ تسلیم شو. تابوت راغی، سامان پکې وو، د طالوت بادشاهي موږ منو. طالوت چې د اردن علاقې طرف ته روان شو، اردن طرف ته روان شو، هلته عمالقه یو قوم د دوی سره مقابلې لپاره روان شو چې د هغوی مشر څوک و؟ جالوت. طالوت څه چل وکړو؟ دوی په شړ میدان باندې بوت او سخت گرمی و ده گرمی موسم و او دوی با ده شر میدان بانی بود، گرمی با دوی مندی را زیاد راله. مخی تا یو نهر راغه، یو اول راله چی اغی تا یردن وی، یردن پنوم بانی. نو تالوت پا دی ملگرو بانی و امتحان و کو او غی امتحان داده چې تاسو ورته ځینې اوبه نڅکئ، مګر یو لاس کې چونکه روانه وي هغه هیڅ خبره نه وي، چونګ وڅکئ دا هیڅ خبره نه، خو نور به اوبه نڅکئ. بعض مفسرین وایي چې د طالوت ته دا طریقه چا ښوولې وه؟ دا هغه پیغمبر ورته ښوولې وه چې ته دوی که کته غواړې تا سره څومره پاتې کېږي په هغه ځای کې به تا ته پته ولګي. نو لږو کسانو اوبه ونڅکړي او ډېرو وڅکړي، او بیا کموچی وسکری اگر بوزدی لو دوم رای وسکری چینا خیٹی سی شوی رو پڑسی دو خیچی خیٹی رو پڑسی دو بید اگر اڈرقی چولا ہویا جالوت سر مقابل ہڈی را گرانا دو خوطا سو گرم گرم کی دی ویمونگی دو کورون نویستی و زمانگی زامن نبس منگی شو کولا سر زور وردی گورا دا روٹی دیر اول دا حد نا دم سڑے خراب پیدا و فائده دا دینی و دنیوی دیکھ دوانا فائده دی دا خیٹ جکر دیر اڈا کشی کنا نا بیا با دی عبادت تا نبری دی دا عبادت تا کولو دا پارا با خیٹا دا بخالی ساتی دومر روٹی خورا چی بیا تا برابر ای نا باز پا دی رو جماعتی کی دا تانکی دیش دکی کی چی نا بیا دغا منزکی چی ولادی کل یو طرف تکی یو کل بل طرف تکی یو کل کینی و کل پاسی و کل ادرقیه چی و کل امام تا غوسی و کل یو تا غوسی امام غریب بس دوی پا دغا کی که معمولی لیت شوی بس دوی طبیعت خراب اولی دلتا اوی شید مخوڑلی چی بس ودرده نشی که نسته نشی نو گزاره پا کاری دقشن عام اوقاتو کی زکر دا خبره از ساتهی چی دینداری غواره دینداری او روغ صحت غواره نو دو خبره لازمی دی روطهی بکم خوری خوب بلک که دو خبره اهم دی کم سره چی خوبو ندیر که دکسر بیماری او ڈوڑی چی دیر خوری بے حد دا خود تپوس مکا خود دا بیماریانو کوری نو دا دو فائدی خدا دینو منگ تا گورا دو خبری خوری دی او عام ڈاکٹرانو دا خبر اکی خوراک کمول او بلس کمول خوب کمول خوب دیر او خوراک دیر بیا بای دین داری چا نپری دا فائدہ مخیطران دو با اسکو اسکر بس بیا پراتو او سڑاوی پالوان دیو خدلت دا مسلم یاد ساتی چی دا گناونو دلائی سکر انسان بزدی لکی گی خوا دا اس روان دی دا تالوت پا مرگرتی آکی دا تالوت تا باچائی نخد دوی تا او خوش و دا اللہ دا طرفنا او بیم یری گی نو دیر دا ثابت شوا چی گناونو پا انسان کی سر اولی بزدیلی پا انسان کی را اولی اللہ ایتمنگ ساتی فلما فصل طالوت بالجنود نو هر کله چې جدا شو طالوت سره د لښکرو خار نه ووتو قال ویا ان الله مبتليكم بنار
یقیناً اللہ امتحان کئی پتا سباندی پہ یو نہر سراز فمن شریب من بس آغا سوک چی ویسکو یویس کرد دینا فلیس منی ندے بنی زمانا ایسا ہم کو ملگرو کی بنی ومن لم یطعم او چاچی ونس کرد دینا فَإِنَّهُ مِنِّينُ يَقِينًا دَيْبَي زَمَانًا إِلَّا مَقْرَ غَسُوكَ مَنِ اغْتَرَفَ غُرُفَةً بِيَدِي أغسوك چه چونگ رواخلی و چونگ پلاس خبل سراد رئيس خبرنا فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ نُوَسْكُوا دُوِي دَاغِينَا نویس کرے او بدوی داغینا مگر لگو کسانو ددوینا لگو ونس کرے کر لگو لگو ونس کرے دیر ونس کرے ہم آگا شاہ خبر ہے اچھی جہاد جب اختو اللہ وی نسو لگ پکے وہ تختیو کر دیر دیر وہ تختیو لگ پاتیو دلتا دیر ونس کرے لگو ونس کرے پیغمبر خبر لگو منانا ایدہ تعلوت خبر ہے چی پیغمبر ہوتا دا طریقہ خوالی وا آغا خبران لگو خلقو منا پیغمبران گورے تجربی گورے چی تا بس سنگ معلومے چی دا کسان تا سر بیا آلتا جہاد کی بو ولاری ہو کنا بے خدا سور اخکوری خبر شوا چی دا وقت در اطلونا مخی پی دا امتحانو کو او کدا دا زن سر بولے وے او جالوت پشان زورور سڑی تا دا غل اخکرو تا مخام اخکرے وے او دوی دا آغا زین تختی زر مخ کی نبی امتحان را فاما زبدو فیدھابو جوفا چکم زگ دے چی دا ختم شی پاتش پا گرم گرمی کی گورا دیر خلق یوزے کی خو چکل سی بنیادی مسئل را شی نبی برت مومنان اگر برت بے لگ ملاوی کی فلما جاوزا نو ہر کل چی تیر شو ہوا آغا والذین آمنو معا نو هر کل چی تیر شو آغا دا نهر ناو آغا کسان چی ایمانی را وڑیو دا سر قالو اوی اوی چاوی پاتی شو اچی پی خیلی را پرسی دلی اوی دا خبر اوگر سیوی لا طاقت لنا اليوم بجالوت و جنودی نشتی طاقت منگ لران نرز پا مقابل دا جالو تاو دا لخ کرو دا غکی زی تاو زی من نیشت لی سمرا ظلم سمرا بوزدلی او سمرا دا غوثے کار پا دی با دیر غوثے نرات لی او پا دی با انسان دیر نخبا کرده چی دوی دا خپل علاقی کی پاتی شه تو منگا نکو خو تی جیهاد دا پار اوه تی تا پیغمبر تیوی چی منگل سوک راو لیگا باچہ مقرر کردی جیہاد دا پارا مقرر شو روان شوی نخیدت مو خوا اس طرح زمان زور نرسی پا جالوت پانی منگ واپس شو قال الذین یظنون اویا کسانو چی یقین ساتو انہم ملاق اللہ چی یقینن دوی خامخا مخامخ کی دن کی دی دا اللہ سر دا پا کیا گا مؤمنان و مضبوط مؤمنان چی یقین مضبوط تا چا سر با ملاوی گی دا اللہ سر خواہ دوی پاتی شوی دی کتا دی دوی تلی خواہ دوی با دی کلو تو کیو نصیحت تو کیو دا غبوز دیلو تا کم چی پاتی شوی کم من فیعت قلیل دیر پیری دل لگا غلبت زور ور شوید فیات کثیر پڑل ڈیر باندی بیدن اللہ بحکم دل سر واللہ ما صابرین او اللہ ملگرے دید سابرانو دیر وقت دی شوید چی کم زوری اللہ زور ور کڑی پچا زور ور باندی مرازی مکوئی دا کار خب دیکی دی بنی اسرائیلو تا کلی خبر اپراترا چی دیری پیری دی شیوی دی چی کمزوری زورور شیوی دی پچا پا زورورو مثال موسیٰ علیہ السلام و ناغم الگری پا فرعونیانو مانی
نه غرو سموی دی بنی اسرائیل را پار عام قانون که بدی سکی لکه سنگ چتاوی جنگ بدر او احد نه خو بیا ټول دغه په مثالونه دی اکثر چې کوم جنگونه شوي دي نو مؤمنان پکې څه دي عدد د هغوی کم دی د کافرانو ډېر دی خو دې ځي کوي وایي ډېرې پیرې داسې شوي دي خو په حکم د الله ورسره ویلی چې د الله طاقت نه وي که نه هیڅوک نشته دلته مسله دا ثابته شوه چې اصل شی څه دی هغه د الله سبحانه وتعالی مرسته ده د هغې نه بعد بیا عدد ته ګوره اسلحې ته ګوره زور ته ګوره دا خبرې به هم پرېږدي نه دې کې به لګیا واعدوا لهم ما استطعتم من قوه هر هغه کار به کوي چې هغه دې امت ته طاقت رسوي هغې کې به سوچ کوي خو بنیادي مسله د الله سبحانه وتعالی مرسته ولما برزوا لجالوت وجنوده او هر کله چې دوی راښکار شو جالوت او لښکرو داغته دا ناشنا و ناشنا په دې و چې دوی لږ کسان و هغو ډېر زیات و او خصوصا دا جالوت ډېر یو زورور سړی و او دا صفونه تیار کړي او راووتو په دې کې ښه په جوش او جذبې سره او بدې ردې ویلې چې کله دې طالوت او د هغه دې ملګرو د حالات ولیدو دعاګانې وغوښتې دې حدیثونه دا ثابت دي چې په میدان جهاد کې دعاګانې قبلي قالوا یا وی ربنا ای رب زمنګه افرغ علينا صبرا روان و په منګ باندې صبر دې څونه یو صبر راک وی الله صبر باندې روان و بالکل هم پکې ډوب کا په دغه ځای کې صبر ته ډېر سخت ضرورت دی په جهاد کې صبر ته ډېر سخت ضرورت دی ته ډېر داسې مناظر وینې چې هغه ستا زړه نه غواړي چې ته یې وینې هلته به صبر پکار دی وثبت قدامنا او مضبوط که قدمنا زمنگا وانصرنا على القوم الكافرين او غالب که منگا پا کافرانو باندی وی کله چې جنگ شروع شروع و دی که داود علیه السلام چی دی پا وقت کرو که لکو او لبالغ شویم نو او ننبی شویم خود تعلوت سره پر اخکر کرا روان وی جالوت چی کل رو تو دی بنی سرلو تا پی غرون و رکولا و دا بدی ردی و کنزلی کود رو تو داود علیہ السلام وی زی مخیل ورزم خلکو منو کوئی ماشور در قام خل زن کو کرا کرا زرور کسان نیشی کلیو تا دیزی نزی نو دی پر رکوالی که دا پری نخوشتو که دی تکڑاو نو دا فلسطینیانو صفونو ته چې کله دا د غره نږدې شو د جالوت نو ځان یې پټ کړی و په هغه لباس کې چې هغه په جنګ کې استعمالېږي صرف د تندې معمولي ښکارېدو د سترګې او د سترګو دا منځ یې ښکارېدو نو ویده په داسې نښه وویشته د لیندې نه چې بالکل د هغه د تندې ولګېدو او چې څنګه تندې ولګو وی دې سره هغه راولید چې راولید نو وي ورمنډې کړه او خلکو ته دې مړ شو تبا شو کېناستو پرې خلک رالو او همد هغه تورې راواغست او د هغه د سر یې پرې کړو تفصیل د هغې بیا د بني اسرائیلو په کتابونو کې دی کوم چې د هغوی سیرت دی د هغوی خپل تاریخ ته بهی کې بیانوي خو هغه کې اکثر داسې خبرې هم شته چې هغه بې تحقیقه خبرې نو کله چې د جالوت دې لښکر د خپل مشر دا حل ولیدو چې د مشر دا حل او هغه زورور سړی په زړه کې روح پرېوت او وتښتېدو د هغه ځای نه بیا په سیم د تالوت هغه پوج ورپسې شو او هغوی قتل کړل او هغه علاقې عامې علاقې هغې ته واپس کړې بیا څه وخت بعد څوک مړ شو تالوت مړ شو چې کله تالوت مړ شو نو خلق په داود علیه السلام باندې راجمع شو چې دی به زموږ مشر یې باچا شو او الله ولا څه ورکو نبوت ولا مو ورکو فهزموهم باذن الله
نشکس ورکو دوی اغوی تا پمرست دا اللہ دا بگی لازم دا فمدد دا اللہ انسان خبالی سم نشکوی وقتل داود جالوت او قتل کو داود علیہ السلام جالوت وآتاه الله الملك او ورک اللہ غتبا چاہی والحکمة حکمت حکمت نسا مراد دے نبوت وعلمه مما يشاء او تعلیم ورکو آغت داغس چا اللہ مختل وزد جهاد حکمت بیانی ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض او کچرت نوے دفک ولد اللہ خلق لرا بازی پا بازو لفسدت الارض خامخا خراب شویب و ازمکا جهاد حکمت که اللہ دا کافر با مقابلہ کی ایمان والا نرا پاسولے نو دنیا با دسن رکے شویب فساد نبا رکے شویب کافرانو با جمعتون اوران کڑے دینی مرکزون با اتباع کڑے وی علماء با ختم کڑے تا اللہ عذابون با بیارا غلے وی نو دنیا با طول اوران شویب نو اللہ دا جهاد دا برکت دا شرون و دا فسادون دا ختمی ولیکن اللہ ذو فضل علی العالمین مگر اللہ لوی فضل والدی پا مخلوقات باندی تلک آیات اللہ دایتنا دا اللہ دی نتلوها علیک بالحق چی منگے بیانو تاتا پرشتیا سرا وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ او یقیناً تخام خاد پیغمبرانو نئیم و دیکی در رسول سم او در قرآن رشتنوال بیان شو چی دایتونا پا حق دی او پیغمبرم در پیغمبرانو نئیم و چی پیغمبر در پیغمبرانو نئیم نو بس بیا بزمین در پیغمبرم دی سیلا کسنگ چی در نور پیغمبران دی اللہ وینا پیغمبران بیا یو بلکی پا یو بل فضیلت لری تلک الرسل دغا پیغمبران فضلا بعضهم علا بعض ورکڑی دی منگ باز ددوین بباز نورو دا مسئلہ مخی تیرے شوید چی پا ایمان راوڑو کی بفرق نکے بیرکڑی وما دا کنا ہاں پا دغا کی فرق رات لیش درجہ کی طول پیغمبران پا درجہ کی یوشان نری خو پا طولو با ایمان یوشان ساتھ پا طولو کی غور پینزلی اولو العزم نوح علیہ السلام و ابراہیم موسیٰ عیسیٰ محمد علیہم الصلاة والسلام بیا پا دوی کی غور زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ باز غور کردی ما باز زبانی منهم من کلم اللہ باز دا دوی ناغ سوک دی چا اللہ ورسر خبری کری دی باو سر اللہ خبری کری لکا موسیٰ علیہ السلام وکلم اللہ موسیٰ تکلیما او زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دوی فضیلت ورفع بعضهم درجات او چت کری دی باز دا دوی نپڑی رو درجو سران وآتینا عیس ابن مریم البینات اور کڑیوی منگ عیسا زوید مریم تخکار معجزی وآیدنا او بروح القدس او مضبوط کڑیو منگ آغا بروح پاک سر سوک دی مراد دی جبریل صلی اللہ علیہ وسلم مخی تیرے شوی دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا پیغمبرانو تذکره اکڑا بیاد خصوصا دی عیسیٰ علیہ السلام انبیاء و کرام اللہ دا کمالات او دا عظمت او دا معجزی ورکڑی وی تقاضر دی دا و چی خلق پی طول ایمان روڑی اللہ وی طول ایمان رانو بکار خدا وی طول ایمان روڑ رانو بیاد اللہ حکمت تو گورا چی اللہ بیاد خلق دا غشان طول بیا واپس پا ایمان بری نی رجم کردی بلکہ اللہ اختیار ورکڑی چاگر اللہ دا مشیط لان دی دا کفر مشتی ایمان مشتی
خ خبری مشتی بدی مشتی به دنیا کی دی هر سکی به زمنگی امتحان روان دی ولو شاء الله او کچرت اختی الله ما قتتل الذین من بعدیم نو جنگون بنو اکڑا کسانو چی ورست دی دوینا من بعد ما جاتهم البینات ورست دینا چراغلی وغوی تخکارا دلیلنا ولیکن اختلافو مگر اختلافو کوغوی فمنهم من آمن نو باز دوینا غسوک دی چی ایمانی را ولده ومنهم من کفر او باز دوینا غسوک دی چی کفر کرده ولو شاء اللهم قتتلو او کچرت غختیل لانو جنگون بنو کرده ولكن الله يفعل ما يريد مگر الله كي اغس چواری اس کا اللہ دا طول خلق پا ایمان بانی رجم کیو شیطان ام ختم کیو کفر ام پا دنیا کینی و گناون ام پا دنیا کینی بس امتحان شو اس امتحان نہیں باو طول خلق مسلمان ہیں جی مزک اللہ سبحانه وتعالی دا خلق پری خود یو ٹیم اولا ورکو وستدین بعد اللہ سبحانه وتعالی دا دی امت تربیت پا بل حکم سرکے اگر دا چل اللہ پلا رکے با مال لگے دی سر دا ملک اقتصاد برابری گی اور دی سر غربت ختمی گی دی سر فقر ختمی گی دی سر دنیا خیر او ثوابونا اغب ملاوی گی تات یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو انفقوا مما رزقناکم خرج کی داغ مالنا چی من در کرے دیتا ستا من قبل مخد دینا ان یاتی یوم چرابش یورز لا بیع فیه ولا خلا چی نبی خرس ولا وغست الباغی کی ولا خلا ونب دوستی ولا شفاع ونب سفارشی والکافرون هم الظالمون او کافران مغوی ظالمان دی جسی ورز برایشی چی نبی باغی کی خرس ولا غست لی نو باغی کی ملگرتیا چلی نو باغی کی سفارشون چلی سمرہ ناشنا خبر اللہ سبحانہ وتعالی کہ اسو پا ناشنا طریقی کیوئی لاغ ورزی نمک کی خرچوکا چی خرسولا غستلو بکینے نن خرسولا غستل شتی نن بازار شتی نن پیسی شتی نن وقت شتی حرس شتی سب عالم اندہ بازاری نبدا پیسی و نبدا سامانی صرف پا حساب کتاب اللہ وی شفاعت منی یعنی مطلق شفاعت منی بلکل با شفاعت نی ہی با خوب پا ایزن دا اللہ ای پر شرطو نی شفارت سفارش بلکل نہیں آگا دا کافران و مشرکان مومنان دا پارا با سفارشو نہیں آئی تذکرہ روانا دا دینا بات چلا کم آیت دیتا آیت الکرسی ہوئی حدیثونو کی دا دیر فضائل لاغلی چی باز تیداری چی پرز منزن ورستا ہر پرز منزن ورستا چی سوک ہوئی نو دے دا جنت نصرف یو شی منع کردے دا غصر دے مرک مرک راگا بس دے باز جی بلے چی سوکی دے شپیل ولی دے سہارا پوری دے شیطان نبچ سہاری چی ول ولی شپیل پوری شیطان نبچ دے شیطان دے ہر قسم وسوسو نبری پہ اللہ ساتھ او دا اعظم آیہ پا قرآن کی پا قرآن کی عظیم آیت آغا دا نورم دے دیر دیسی نمونے دا قرآن دا ایتونو سردار وطمی لکی دا قرآن دا ایتونو سردار پا دیکن اللہ سبحانہ وتعالی پینزیچ نزیات نمون و صفتون را غلی پا یو آیت کی دن دمر نمون او دمر صفات دار ایسی در دیر عظیم آیت پا دیبان دی علماء چکل پا دیبان بیان کی بعض علماء صرف پا دیت الکرسی بانی اسو میشتی بیان کرے آکا منگ بھی شروع کنو تیم منگ سر کم زکیرے او دا سورة بقرائی لیت دیستا مگر او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاس میاش کی گو رہے
سره پس میش کی دیز تمنګ را ورسی کوم چې دې تفصیل کو او بیا په دیزی کې خدای دې تفصیل کی چې مې تاسو سم کو تاسو دې شوې ته مونږ وی ترجمه کړو بس ترجمه دا وشو یو فائدہ به ذکر شو بعض حالت کې سره مجبور شي چې یو کار وکړي الله دې موږ له توفیق راکړي بار بار د قران د ویلو او د غیر زده کولو الله لا اله الا هو الله نشتي لائق د بندګۍ سوا د غنا الحي القيوم هميشه ژوند دې نظام چلوونکی دې الله وي نشتي د عبادت حقدار مگر یو الله ولې د عبادت حقدار الحي القيوم هميشه ژوند دې او دا خبره ساتي چې کله دې رابطه د مړو سره کړه او قبرونو او درګونو سره کړه الحي القيوم بدن بیا پاتې او چې کله دې رابطه د الحي القيوم سره وه نو بیا ته د غمړو ته نه پرېږدي دغه تندې دا به صرف ستا یو رب ته یو ذات ته کته کېږي او هغه ته به په ځمکه لګي بس نه دي ذلیله کوي بیا الله مخلوقاتو ته به دې الله نه ذلیله کوي او چې د الله نه وتښتېدي لکه څنګه چې امام ابن القيم رحمه الله وایي وی و تختید د الله د بندګۍ نه نو وختو په بندګۍ د شیطان کې بندګۍ به لازم کې لازم د بندګۍ نو چې بندګۍ لازم د رحمان بندګۍ کو کړ نه وی د رحمان د بندګۍ نه و تختید نو د بندګۍ لازم د کې بده یو نو چې د رحمان د بندګۍ نه و تختید نو د چا بندګۍ کې وختو شیطان په بندګۍ کې الحي القيوم نظام چلو هر څه دغه بلایس کې دا نشتی دا د کفر او د شرک خبرې دي چې الله سره په نظام چلولو کې د خلکو برخه ده او بارانونه پلانې راوړی او بچی پلانې ورکوي هغه دغه چې وته اقطاب وته وي او ابدال وته وي وي دنیا کې په هر ملک کې یو کس دی چې هغه سره نظام چلی او هغه حالات برابر او زموږ په دې ملک کې یو راوته نه هغه لسانی سرکار وته وي خبرې مو دغه ورې دي کېږي هغه یو ځی کې پروګرام وي سو پوری زون ته کړل مې چې بار راوړ او زه سره ګورم ګورم اکو ملایکه الله وي مقرر کړی و باران باندې هغه ته وي تاسو راوړ او زه سره ګورم دې نظام دې سره دی نو باران نو نظام چلون کې هغه څوک دی الله سبحانه وتعالى لا تأخذوا سنة ولا نوم نرازي باغبان دي پر کالیو نخو سنة او نوم دا خبر ایسا تی چی دی دوانو کی فرق دا دی لا تأخذوا سنة ولا نوم نوم دا خوب انتہا دا او سنة دا خوب ابتدا دا دا باز چې موږ سره په درس کې ګډوډ کیږي نه په یو لږ کې سره شي سینې په راشي بیا په سره شي نعاس بیا په سره شي بیا خړای دي ته نو دې چې لو چې لا تاخذه سنه ولا نوم قبل ته دا خبره ده ساتي چې نوم په ځله باندې راځي نوم په سره راځي په ځله سینا دا پا سر رازی نعاس دا پا ستر گو رازی ورسی دیو دیگه اول با دی سر درو میشی دیتا سینا وی سینا پر کالے ایسا بزا سر بیشی درنی ویخی گو را خود دیسی گڑ وڑی دیسی خواب شاید دی کسانو بانی سی نپوی دا سویلے کی گی پا دیسی خاص نا دیسی گڑ وڑی دا غیر بعد پس راشی پستر گوی راشی دیتا نعاس و استر گی بندیش بیا ملا گزارہ کئی سری گڑ وڈ شو استر گی بندیش وی خود دوم رده چیز ریس دے بیدار دے آواز دی پوکو پوی پا دیم پوی چی خوشا کی سدی او چی پزل را گئی بس بے کتا و تا غوک کم چگی ہوئے خورا پاس حول بے گرائنی
اللبن يوم نرز اللو لا تأخذه سينة سينة بين رازي نتي سينة بين رازي نخوبي بطريقة ولا سر نرازي معمولي بركاله وجكة خوب ده بالا نرازي نبور خوب بسن بالا راش وجه سدا خلقو يو گاڑی تا چکینی نگوره خیال کوا سنشی ودنش ولی ودنشی گاڑی با وجنگی رب العالمین سر وده که ده مناسب نیدی که وده شو دنیا را طول نظام با درهم برام شد هر ورز سورة الرحمن که اللہ وی کنن چه هر ورز اللہ فی شأن پا یوکار کرده هر وقت اللہ پا یوکار کرده هر وقت اللہ پا یوکار کرده وست پا دی سکن که پا زرگو خلق با اللہ مرکڑی پا زرگو با دی دنیا تراغلی پا دی یو سکن که وست وس په دې وخت کې الله به څه کسان مالدار کړي او څه به غریبانان کړي څه به اوس بیماران شوي هسپتال ته به تلي او څه به اوس روزي له هسپتال نه څه به خوشحاله شوي څه به ستړي شوي څه به خفه شوي دا ټول کار په دې وخت کې کېږي نو آیا دا ربوده کېدای شي تاسو ته یم نشي نو نه دي مناسب د هغه سره له ما في السماوات وما في الارض خاص داغه په اختیار کې دی هغه څه چې په اسمانونو کې دی او هغه څه چې په ځمکه کې دی من ذا الذي يشفع عنده څوک دی هغه کس چې سفارش وکړي د الله په دربار کې څوک دی وایي نشتی څوک نشي کولی بیا استثنا الا باذنه مگر په اجازت د هغه سره سپارش د پر دو شرطونه دی موږ عام درسونو کې ذکر کوو د الله اجازت چاته د الله اجازت هغه چاته چې څوک سپارش کوي او د الله رضا د هغه چا نه د چا د پر چې سپارش کوي یو دې مسلو تفصیل مخې ته روان یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم پوئی اللہ پا غصا چی مخی دخل کو دی و آغا چی ورسلو دا دوی ندی ولا یحیطون بشیئ من علمی او نشی را گیر ولی دوی حس یو شید علم دا اللہ نا الا بما شا مگر پا غصا چی اللہ یغواری ولا یحیطون بشیئ من علمی او مگنی شو را گیر ولی یو شی د علم د الله نه مگر الله جو وړي نو د الله په باره کې موږ ته څومره پته ده څومره چې الله غوښتی دی خو الله باره کې موږ ټول هغه هر څه راګیرولی شو په علم کې نه شو راګیرول اوس هم هغه مره علم راسره شتي څومره چې الله ښوولی دی وسع کرسیه السماوات والارض پراخه د کرسۍ د الله اسمانون و ازمکی تا یو عرش تی بلا کرسی دا علماء و قسم قسم تعریفون کری عرش خو آغا تخت تی چا اللہ پی مستوی دے او کرسی نا مراد دا قدمونو دے خودو زید اللہ دا قدمونو زیده لیکن سنجا عبداللہ بن عباس رنو ما خبر کرده اللہ وی دا کرسی پراخ دا اسمانون و ازمکی تا زکا حدیث کی نزیب کرسی دمر لوئی دا که طول اسمانون و ازمک پاغی کی واچه نو دیسی والدی لکه یو بنگلی چی پا سحرا کی واچه تیو بنگلی روالی کنا او سحرا تا دیوشتو نو دا بنگلی پا دی سحرا کسی شیخ کری بیا کرسی بیا د عرش په نسبت دومره وړه ده لکه یو بنگلی چې په صحرا کې واچي او د عرش اندازه خو بیا صرف چا ته معلومه ده الله ته معلومه خو د الله تخت کیفیت موږ د دې نشو بیانولی خو دا نه چې الله د ځان دپاره ثابت کړي او عرش په مخلوقاتو کې اوچت مخلوق یعنې ټول نه بر مخلوق کم یو دی هغه د الله سبحانه وتعالی عرش ده او الله باغی د پاسه دی باغی مستوی دی کما یلیق بجلاله سنجد چې د الله د شان سره خای ولا یعوده حفظهما
او نستړی کې الله لري عبادت د دې دوانو سدوانو هر شکر سي هر شکر سي زمکه عثمانو نږدې زمکه عثمانو لري تذکرہ زمکه عثمانو نو شو کنه وهو العلی العظیم او غډی رچت دې ډېر لوی دې دینه بچ راکم آیت ته د دې شان نزول دار چې د آیت انصار مبارک راجل شو دوی خپل بچی د رسول سم درات کو نمخ کی چاله ور کړو يهوديان له ور کړو جاوی تربیته کی او دوی ته نیکان خلکوم د يهوديان خکاری دو دا ما شومنن د غوی سره لوی شو او دا چې راو سره لوی شو خو يهوديان کړو کنه به چې کړه دوی د مدینې نه وشړلې شو نو هغه د دوی هغه بچی له چا سره لاړو ا دې يهوديان سره لاړو او وی بیس زور نه وکړه چې نه راځي او نه وتلو الله سبحانه وتعالى دایته نازل لا اکراه فی الدین نشتی زور پا دین کے ولی پاکی زور نشتی نا دیکھ جی واضح ہے زبردستی نشتی زبردستی تا زورت نشتی مرضی تو سڑا ایمان روڑی را دیوڑی نروڑی ندی روڑی خوی سڑے دا ہوئی چه دا خود دی آیت و دا جیهاد دا آیتونو تکراو دے سم خیال لے اللہوی جیهادو کئی ویلی دی کنی دی دلتوی زور نیشت جیهاد دا شر و دا فساد دا ختمولو دا پار رہے دا کافر دا زور ختمولو دا پار رہے خدا نا چه تب تورا پاغبان دیک دیو توپک چه تب اس کلیمہ وے اختیارات شتی بر اختیار شریعت سے اور کڑے نوے سو کا جزیہ اور کہو اسی کا جزیہ اور کہو دیش زور زبردستی نشتی میرے تو فائدہ تے ذکر کما بعض خلق دا ہوئی چی اسلام دا توری پا زور خور شوئے دے فقط او دے دا توری و دا ٹوپک نا ناو بلا تذکر دا سر کئی نا او بعض خلق آگے دی چی ہوئی چی نا اسلام صرف پا دعوت سر نشر شوئے دے او دے دا جہاد مسئلہ دا سرا بیانین اونے ذکر کئی صحیح خبر دا ہے چی دام پا غلط دی دی سی چی ہوئے او دام پا غلط دی اسلام پا دوانو نشر شئے کم زکی جی ٹوپک او توری تو زورت را گلے حالتا رسول سم استعمال کردی دا نور عام اوقاتو کی رسول سم سے کردی دی دعوتی کردی نور دوانا بیوزے چلی حدیث را اسلام نشر شئے دی قد تبین الرشد من الغی یقیناً خکار شوید ہدایت گمراہینا خبر واضح ہے اللہ ہوئی فمن یکفر بالطاغوت نسوک چی انکارو کی دے عبادت غیر اللہ نا طاغوت آر آگے شید چی اللہ نا لوئے عبادت کی نورم تعریفو نیشتی خوچا چی انکارو کو دے عبادت غیر اللہ نا ویؤمنو باللہ ویمانی روڑ اپا اللہ بانی دا دلتے وہ فائدہ منہ مسئلہ ایمان دا آغا وقت پورستان نقب لیگی چی سو پوری دی دا غیر اللہ دا عبادت نے انکار نہیں کرے دیس کو گو رہے کہ نا فمی یکفر بالطاغوت انکار مخ کرولو ویؤمن باللہ ایمان ورس ترولو خامن کلمہ وائیو سبکی وائیو لا الہ الا اللہ پا دیکی نفی و اثبات تے نشتی شتی اول شتی که نشتی نشتی لا الہ دا انکار دا عبادت غیر اللہ الا اللہ اثبات تا دا عبادت دا اللہ نوسی او سڑے دے ویزم موحد ما سنگ موحد زا قبرون لنظم زا درگون لنظم زا تاویزون دا قسی اسم نمنا زدا نکو خدوم ردا چی دا قبر پرس دا بوتانو تا چی پراتری دے گٹو ونو تا چی پراتری بس دا غوی دین دے کئی بنو ورس انکاری تو ونکو دیوانیوی چی دیده طریقه غلطا دیوانیوی چی دا خو شرک تی دیوانیوی چی دا پا اسلام کی نیشتی در ایمان سی دی؟ نیسی ایمان که دا لازم دا چی تا با انکار که دا سنا دا غیر اللہ دا عبادت نا فقد استمسک بالعروت الوثقا نو یقینا دا منگولی ولگولی پا مضبوطی کلیبانی لنفصام لها چی نشتی ماتی دلاغی
والله سميع عليم او الله اريد كي دير قوتي وزدين بعد الله سبحانه وتعالى دا ايمان فايده بيني تتسوي ايمان رولا ويوي كنا ايمان بچا رولا فالا رولا غير الله الله نلو چا بند يگيدا پريدا خيال لما ايمان رولا فايده وز فايده بيني الله ولي الذين امنوا الله دوست دا کسانو چې ایمان راوړې دي کافی دی که نه کافی دا یو کافی الله دوست دی د مؤمنانو او به باغ او څومره خون کې چې دا مؤمنان دغه رب ویني او دغه دیدنو کې الله یې مونږ ته نصیب کړي نو دعاګانې ډېر غواړي وایي الله مونږ ته خپل دیدن نصیب کړي ځکه چې دا اوچت نعمت دی الله ولي الذين امنوا الله دوست دا کسانو چې ایمان راوړې دي يخرجهم من الظلمات الى النور روباسي دوی د تیارونو رڼا ته تیارونو رڼا ته روباسي تیارې د کفر تیارې د شک تیارې د گمراهۍ تیارې د شرک د ټولو بګې د دین الله رڼا ته روباسي رڼا د څه رنا دي اسلام رنا دي توحيد والذين كفروا او كسان چې کفر کړي دي اولياءهم الطاغوت دوستان د دوی شیطانان دي يخرجونهم من النور الى الظلمات روباسي دوی درنا نتيروتا اي په عكس من دا شیطانان به کوشش کوي چې تاسو کې د د رڼا نه بری تیارو ته راړي اولئک اصحاب النار هم دا کسان خوندان د اور دي هم فيها خالدون دوی به پای کې همیشي وسلم مثالونه بیانې وی وی کنه وی زه د مؤمنانو سیما دوست یم او د سنې څخه توباسو تیارو نه رڼا توباسو الله یو دری مثالونه به مور چې خبره ته خوازی شي الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربي ايت نګور يا کستا چې جګړه کړي و د ابراهيم عليه السلام سره په بار درب داغ کې اسوته نمرود نمرود سره دغه خبره راغلي وي نمرود د الوهیت دعوه کړي و ابراهيم عليه السلام سره ډېر باس کړه الله وی وګور هغه ته جګړه کړه و د ابراهيم عليه السلام سره فی ربه و بار د رب دغه کی د دومره سرکشي چې الله په بار کې جګړه کوله او دعوه یې کوله د اولویت وجه سو یا الله ان اتاه الله الملك په دې وجه چې ورکړي واغه ته الله بچای نمال انسان سرکشي سبحان الله او دې سونه الله به خپل نوم ذکر کوي ورکړي ورته بچي چا الله هم دغه الله مبارک یې جګړه کوي کوم الله چې ولا بچي ورکړي هم دغه الله توحید نه مړ ابراهيم عليه السلام ابو الانبياء ا د سر باس کړه د دین د ثابت شو چې مناظره کول دا جایز دي هغه حالات کې چې ضرورت هغه ترای شي د حق او د باطل په منځ کې فرق را وسته غواړي او هغه په دې کې نه به کولای شي خو دین عامه طریقه جوړول نه بچي په مخ غړځو مناظره غړځو مناظره او یو طرف ته حق ته غاړه نه ایږي نن سبا اکثر د مناظري د سي چیلنج شي وی چیلنج مطلب دی چې د کور نه به زی په ځل کې به دي چې زبا سکو زبا ګټم د مناظري نه چیلې ځکه چې د کور نه ستا د اراده ده 100 فیصد نه 101 فیصد چیزا با گٹم او 200 فیصد دی پزلے کی دایا دا چاگے بیلی او منم بینا کار سے ہوئے منم بینا دا مناظری نے چیری مناظر خودی دا پارے چی حق واضحش باطل واضحش چی خلق پرید ابراہیم علیہ السلام چی لے نا مناظرون طریقت سے اشتا ٹکڑی دا ابراہیم علیہ السلام
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت كلا چهو إبراهيم عليه السلام زما رب خواغ ده چه جوندی کول کئی او مل کول کئی دوت إبراهيم عليه السلام خبر اوکر قالوا يا غان وحي وميت زوم جندي كولكم وملك ولكم زوم اذا كاركو بس يو كسو باغمان اذا مرك حكم ختلا وغيسكو اغي ازادكو بلي راوني ومركو يور انا وزوم كولش قال ابراهيم ويورت ابراهيم عليه السلام فان الله ياتي بالشمس من المشرق يقيننا لا راول ورد مشرقنا فاتي بها من المغرب نتيرا ولاد مغربنا شنا خبر وتوك ودي زي سؤال داري چې مناظري طریقه خدای چې کوم دلیل دی بیان کو سړی په پدی کې پړکه پدی کې بیره ټینګه ابراهيم عليه السلام بل دلیل له سلې جی نو سید سزر خبر سی خود دلیل ولی بدلی بیا ګور د دې خبره لږ سنه سنه جديده ده هغه د خلکو ظاهره کې دوکه ورنامه چې داخله کوي راشه د دې لورته چې خلکو مخه واضح لکه دلیل او زه دلیل ته وړید دا واضح چې الله امر خود دا بل د دین واضح دی د یو جواب بل جواب چې کوم علما وکړي هغه د امام ابن کثیر رحمه الله ذکر کړي چې دلیل بدل شوی نه دی اخو د دلیل اولنۍ څه ذکر شوه دا د دلیل بلې څه ذکر شوه خو خبر حق دی ابراهیم علیه السلام خو صدقې او دلیل لغلی شوی نه چې دلیل بیان کو سړی به کراټینګ نه کو خبره دې پاتې شو نه دلیل بیان کو حصه د دلیل چې کله هغه خبره وکړه نمرود ابراهیم علیه السلام هم هغه دلیل کې لګیا دی خو بله حصه بیان کړه اوس پوه شوئ لکه څوک دا اعتراض وکړي چې ابراهیم علیه السلام مناظر خدای چې په دلیل کې سړی راټینګ دی الله مرګ او ژوند راولي هغه وی زه یې هم راولم ابراهیم علیه السلام سره بلې ته واوړې ګورې ته نه سړی په دې کې راټینګې ولې نه چې ته څنګه مرګ راولې ته څنګه ژوند راولې نه د هغې دوه جوابونه یو کوم چې د عامو ملګرو وکړو چې دغه دلیل که ووایو چې د دواړو جدا وي د دلیل نه دا اولنی دلیل باندې عوام د دوکه کول ما ووایي که نه یو کسې راولې او بل یې پرېښو نو هغوی چې راشي د دین واضحه دلیل بل بیان کړه نو وي دا د واضحه نه اوزه ته واوړېد او یا دا او دا ښکلی جواب دی چې دا څه دي دا دویمه حصه ده د هغه دلیل خبره یوه ده خو یو الله مړه کول کوي ژوندي کول خپله خبره وکړه ابراهیم علیه السلام لا خبره کوله او وایي دغه الله نور راولي د کوم ځای نه مشرق نه تی راولی د مغرب نمرود څه قمقل او خر سړی و مناظره د توحید کوو بیا د چا سره کې بیا د ابراهیم علیه السلام سره کې نو بیا خو دې چې ته څوک مناظرې له وګورو چې کمزور یې تر لاړې د موحدینو چې کوم ایمان دی کوم مشر د هغه سره دې شروع وکړه فاتي بها من المغرب زراول او اذا مغرب تر بنا نور روخي جو كان فبهت الذي كفر نغلي پات شو کس کفر کړو نور سری سونه ایسو سرم نو ابراهيم عليه السلام بیا ورته گزارو بیا ابراهيم عليه السلام لړ عراق نه فلسطین ته هجرت وکړه دا عراق کې دا واقع را دا کوم ځای کې دا عراق کې به دې ځنه هجرت کوم ځای ته وکړو فلسطین ته الله بیا غذاب را وسو د ماشي هغه چې دغه سره نمرود څه شو مردار شو دا سلور بچیان دي چې دوی په ټوله دنیا باندې بچایي کړی ده دو مسلمانان او دو کافران مسلمانان یو سلیمان علیه السلام دی او دویم ذو القرنین دی او کافر یو بختنصر دی او دویم هغه نمرود دی
دی بطول دنیا با چاہی کرے نغل بے تباکو والله لا يهدي القوم الظالمين او لا لا رنخي قوم ظالمان تا ده هو واقع بذكركو او كالذي مر على قريه يا پشان دغك ستير شو يو كلباني يا ايتان ندل دلي پشان دغك ستير شو يو كلباندي علماء اختلاف تهم فسيرين خو مشهور خبر داري چلا سوك دي وزير عليه السلام دي وزير عليه السلام بیت المقدس په خوا کې په یو کلی تیر شوی و چې دا کلیوال ټول وجلی شوي و دا کلی تباه شوی و چا تباه کړی و مختنصر باچا دا کلیوال عقیق بلکې ورانه کړی و ختمه کړی و دی چې په هغه طرف باندې تیر شو الله د هغه تذکره کوي وایي هغه کس هغه هم وایي رعایت که کنه دوی ته یې پیغمبره الله مرګره ونو څنګه د هغه ایمان هغه ډیر کو او څنګه د هغه حفاظت وکړو او کالذی مر علی قریه یا په شان دغه کس چې تیر شوی و په یو کلی باندې وهی خاویه علی عروشها او هغه را پریوتې و په چتونو خپلو باندې قالوا يا أنا يحيي هذه الله بعد موتها وستري قبر جندك دي خار لرى الله ورستو دمرق دينا إنكاريوكو ها سيوكو تعجبكو مني أغنج الله بلا جندك هذه خبري سمت المطولي يعني الله بوز ګور په ست طریقه دار دغه کی نو د دې د ویلو دوه خبرې شو یو سره الله په ست طریقه دار جوړ دین انکار کوي نشي اولیا ذ بالله او یو سره دې شوی یره ته وز ګور سبحان الله الله په ست طریقه دا خار بیا آباد کی تعجب وک نور هغه پیغمبر دی اخو دې شنو شي وای څنګه به الله دا راژوندی کړي څومره لوی قدرت والی نو الله ورته په نفس او خر او خوراک کې د خپل قدرت وښو چې وګوره ورته راشي فاماته الله مئة عام بس مړ وساتو الله غسل کالا ثم بعث بیا یې راپورته کو سل کالا حقیقي سل کالا سوالات و جوابات و نشی سکھوی بھائی کہ وہ کس تا پوچھ کرو وہ پتا سکنے تیری دولا تیری دو جب باز تا پوچھ سنا سکنے تیری دو وہ پتا بانی چیز دیری دلے اللہ پا ہر کر کے حکمتی اللہ دیسی نہیں شکو والے چی وہ کس سل کا لو دک او بید اچھا زلد دی طرف تا نرہ ہو لی چی بری طرف لاتشا کولے شکی نہیں شکو والے کولے شکی دیسی پالتو تا پوچھنے دی زورت نیشتی سل کالا دے پروت ثم بعث بیر پاسو قال کم لبیث ہوئے اللہ سمر وقت تیر کو خس سل کالا گرے دے پروت تے دیر پاسی دو خدا عمر گرے مخی نہیں رہتے رہے یعنی مگو دیشو چیزات دے گوہ کہ دو عمر مثال سلوی اخکالا کزا سل کاله د تیر کو په کار هله در پاس یو سلوخ کاله د عمر نه عمر واقع سلوخ کاله دی اق شان ویخته اق شان لوکی اق شان سرمن ایس تبدیلی بکی نه دراغلی او زکه سیرت کې درځي چې دې کله لاړ واپس خپل علاقې ته نو خپل خپلوان سره ملاو شو نو نوسیم پیرا شیو او غن وسیسو بوډاګان او مساګان او سره وی او دا غوی بچی شیو او ځان له مشران او د ځوان سره چل تو رغه هغه تی د څوک ته خره ته حیران وې زه دغه او زیر
خداون التورات يرشيو فالتورات بدي زباني نهديدو يا عام وخلقت خلقو يدار ده منلو خبر اخو مل بوخا غيب شي ينزل مكان ويزت اغت وزير السلام تو التورات يا رتات يد اخو ما تي وي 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 وصخ وشالش التورات وتبيان ملاوش ناخذ ده بوريا نو التورات نسخي ولا ولي كلي زي كي مختنصر ده دوينه ده التورات نسخي اغيت سيزلي د دین بعد به یهود دا عقیده جوړ شو چې عزیر علیه السلام دا الله زوی چې دې ساتل او سل کاله دا قشانو الله دې څومره وخت تیر کړو قالوا يا لبثت يوما او بعض يوم وخم تیرکو یو ورځ یا ایس د ورځې ایس احساس ورته نه شي په خوب کې څوک پوهیږي څومره خودو نه پوهیږي وهو باري سلطة بطريقة سمرة ودري قالوا يا الله بل لبث مئة عام بل كتاخو واختير كرد سلكالا فانظر إلى طعامك وشرابك نوغور خوراك بلتا وسخاك بلتا لم يتسنى چنده خراب شوي الله سبحانه وتعالى قدر بديزي كوخو يوخو دي روح جور بروتو غورا نه انسانانی نی او نه به حیوانات راځي او د دې سره خوراکو انګور وسره او پي وسره ويو دا بالکل تازه پراته ګرم پراته او خر وسره او خر ټول څه شهو خاور شهو و دې ګور دې خبرې ته اکم شي چې زر خرابي یا تازه پروته اکم چې زر نه خرابي یا ختم شو ديز قد الله قدرته وانظر الى حمارك او قرى ديخ بالخرطة ولنجعلك آية للناس او دا دي دا پارا جي منگا وگرزو تا نخد خلق دا پارا وانظر الى العظام او قرى لكتا كيف نوشزها جي سنگ خوزوا غيلرا ثم نكسوها لحما بیاغون دو منگا غیتا وخا اغار سے پخبل اولی دو فلما تبین له نو هر کل چی خخ کارشو اغت دا حال قالو یا غا اعلم ان اللہ زبو ایگم چی یقینن اللہ على کل شیئ قدیر اللہ پارشی باندی قدرت لرن کے دے دو سو نہ پنزو ستم آیت میں نے درس ہو درو انشاءاللہ مزگر منزل با درس کے ممخیتا ایتو نوائیو دے ابراہیم علیہ السلام واقعات چاہ اللہ تویلو یا اللہ تا مڑی سنگ رجون دی کے واقع و بینو اللہ سعان تعالی دی منگا کوئی کی با قرآن و حدیث بانی ادو اللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین